تیره شپه شاوخوا 2 بجې یوې زورورې زلزلې د ختیځو ولایتونو ګڼې سیمې ولړزولې. په لغمان، کونړ او ننګرهار کې لسګونو کسانو ته مرګ ژوبله اړولې او د اوسېدو ګڼ کورونه یې ویجاړ کړي. دغې زلزلې تر ټولو زیات زیان د کونړ ولایت نورګل ولسوالۍ کې اړولې چې 6 کسه مړه او 9 تنه نور لږ او ډېر ټپیان دي. خو سیمه کې لا اوس هم د زلزلې ټکانونه محسوس کېږي او کلیوال خپلو مینو ته نږدې ستانه شوي. دغه د شپې چې کومه 2:30 بجې کومه زلزله شوې وه په کونړ ولایت کې، نو په هغې کې ځای په ځای نقصانونه شوي دي چې د ډېر زیات نقصان پکې د نورګل ولسوالۍ په دغې 2 کلو کې رامنځته شوی دی چې یو د ودیرو کلی دی، یو د شولت کلی دی. اوسه پورې تقریبا 6 کسان چې دي دا شهیدان شوي دي او تقریبا 9 کسان چې دي زخمیان دي. دغه 2 کلي ډېر زیات زیانمن شوي، د خلکو کورونه راغورځېدلي دي، خلک اوس هم د کلي نه بار دي او د زلزلې هغه ټکانونه هم وخت تر وخته احساسېږي. په ننګرهار کې هم 23 تنه د زلزلې د شدت له امله د وتلو پر وخت او یا هم له لوړو ځایونو د ځان غورځولو په نتیجه کې ټپیان شوي. د عامې روغتیا د رئیس په خبره د نورو روغتیایي حالت د ډاډ وړ دی، خو د 6 کسو وضعیت نازک ښودل شوی. دا کومه زلزله چې د جلال آباد شاوخوا سیمو کې شوې وه، د زلزلې په نتیجه کې موږ 10 کسان هیوادوال زخمي شوي وو، چې دغه 10 کسان حوضوي روغتون ته راوړي وو او دې جملې څخه 6 کسان چې لږ وخیم وو هغوی بستر شوي دي او نور کور ته رخصت شوي دي. په دې وخیمو ناروغانو کې یو مریض ډېر زیات وخیم ده چې حالات یې ډېر نازک دي او انشاءالله موږ ټول ټیم دغه داسې واقعات چې وخت کېږي آماده یو او د هیوادوالو په خدمت. هخوا لغمان هم د زلزلې له امله زیانونه لیدلي. تر اوسه د 2 تنو د ټپي کېدلو ویل کېږي، خو د مالي زیانونو کچه لوړه ده او ګڼې آبادۍ له منځه تللي. د لغمان والي وایي سیمو ته مرستندویه ټیمونه لیږلي، خو نړیوالې موسسې دې هم ورسره همکاري وکړي، ځکه لغمان 2 ورځې وړاندې سیلابونو سخت ځپلی وو. تقریبا 13 شپه 3:30 بجې شاوخوا زلزله وشوه چې متاسفانه چې زمنګ په لغمان کې 4 کسه زخمیان شول په دغه زلزله کې او تقریبا 15 کورونه تخریب شول او موږ خپل سیاتامي ریاست ته او دغسې د حوادثو ریاست ته دنده سپارلې ده او چې لاړ شي د کورونو سروې وکړي او مقصد زخمیانو ته او خلکو ته رسیدګي وکړي انشاءالله. او زما په موسسات باندې بیا یو ځل غږ ده او چې ریشي لغمان ته توجه وکړي او دغه متزلزلونه سره کومکونه وکړي. په ختیځ کې د تیرې شپې زلزله په داسې حال کې خلکو ته د سر او مال زیانونه اړوي چې لا هم د یوې میاشتې پرله پسې اورښتونو او سیلابونو زیانونه نه دي جبران شوي او ګڼ خلک تر شنه اسمان لاندې په ویرانیو ډیره دي او هیڅ نه لري. سهار ګل احساس، شمشاد نیوز، ننګرهار.